أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ډیر ویورز تاسو ټول ته زه په خپل چینل کې خوش آمدید وایم ډیر ویورز مونږه را رسیدلی یونټ نمبر 7 ته په دې چپټر کې به مونږ د ایسډ ان بیس ان سالټ په باره کې خبره کوو راځئ چې انټروډکشن وکړو د ایسډ څه ته وایي بیس څه ته وایي سالټ څه ته وایي د دې ځای نه سټارټ اخلو ایسډ څه ته وایي many fruits such as lemon وایي ډېر شی فروټس لکه لیمن شو اورنج شو ګریپ شو د دې چې کومه ذایقه یې هغه تروی دا ولې تروی نو وایي څه څیز په دې کې خامخا دی چې د دې د لاسه دا فروټ څه دي تاروه دي او هغه څیز څه شی دی ایسډ دی صحیح شوه دا ایسډ چې کومه ټکی دی دا د لیټن ورډ دی ایسډس نه اخیستل شوی دی دې مطلب دی سور دا خو موږ د ایسډ څه وکړو د دې انټروډکشن هم وکړو What's next? An acid is a substance. Acid یو داسې څیز دی that contain a hydrogen atom bonded. لکه دې HCl ته وګورئ چې په دې کې به هایدروجن خامخا بانډ شوی which ionize او کله چې دا موږ اوبو ته ور نو دا په دې باندې به چارجونه راشي په کومه سلوشن کې په ایکوس سلوشن کې اوبو والا محلول کې to produce hydrogen ion او دا په اوبو کې څه ورکوي هایدروجن آین ورکوي دغه هایدروجن آین چې کومه دی دا دې له څه ورکوي دغه ترش ذایقه ورکوي acid define as د acid definition سره دا MCQ لپاره یاد کړئ هر هغه څیز چې هغه په اوبو کې هایدروجن آین ورکوي نو دې ته موږ څه وایو کله چې دا موږ ډیزالو کړو په اوبو کې نو دې ته بیا څه وایي this is called acid لکه HCl دی اوبو ته ور واچوئ نو H پلس او کلورین ماینس نو دلته زموږ سره H پلس ورکړی دی نو دې HCl په اوبو کې H پلس او کلورین آین ورکړه نو دا څه شو دا زموږ سره ایسډ شو د دې نه علاوه که تاسو د بل مثال ته وګورئ نو ګورئ H2SO4 دې ته سلفیوریک ایسډ وایي کینګ اف کیمیکلز ورته وایي نو دې چې کله اوبو ته ور اچوئ نو دا SO4 ماینس ته کنورټ شي او H پلس ته کنورټ شي نو دی هم څه دی this is also an acid HCl H2SO4 and carbonic acid H2CO3 دا کاربانیک اسید فارموله ده are derived from mineral دا د mineral نه چې دی حاصلیږي and are called mineral acid او دې ته mineral acid وایي دا درې یاد کړئ HCl H2SO4 او بل carbonic acid the acid present in animal and plants material are known as organic acid کومه acid چې په animal کې او په plants کې نو هغې ته څه وایي organic acid لکه ګورئ acetic acid دا د سرکه کې صحیح شوه دغه شان دي فارمیک اسید دا په سور میږي کې نیکسټ اسید د آیونایزینګ کیپاسټي په بیس هم تقسیم شوی دي چې آیا څومره چارجونه دا ورکوي څومره آینز ورکوي په اوبو کې نو چې کومه مکمل یا زیات آینز ورکوي یا مکمل آیونایز کیږي نو هغې ته سټرانګ اسید وایي او کومه چې لږ آیونایز کیږي نو هغې ته ویک اسید وایي دا مثال یاد کړئ HCl H2SO4 HNO3 دا چې دي زموږ سره سټرانګ اسید دي سرکه فارمیک اسید او دغه شانې کاربانیک اسید دا زموږ سره څه دي دیز آر د ویک اسید HNO3 H2SO4 HCl دا سټرانګ اسید دي سرکه شوه فارمیک اسید او کاربانیک اسید دا ویک اسید دي مثالونه ورکړي HCl ورکړی HNO3 ورکړی دی H2SO4 ورکړی H3PO4 ورکړی کاربانیک اسید ورکړی اسیټیک اسید ورکړی فارمیک اسید ورکړی او سټریک اسید دا اسید شو نیکسټ کاربانیک اسید دا is formed by dissolving carbon dioxide in water کله چې CO2 د H2O سره یو ځای شي دا څه سازوي دا سازوي H2CO3 لکه فار ایگزامپل څنګه دلته زموږ سره دوه هایدروجن دي دلته هم دوه هایدروجن دي دلته هم یو کاربن دی دلته هم یو کاربن دی دوه اکسیجن دا دي او یو سوري دوه دا دي او یو دا دی دوه او یو زموږ سره څه شو O3 نو H2CO3 احساس کو اوس راځو بیس ته چې بیس څه ته وایي اکثر به تاسو لیدلی چې صابون چې ستاسو په سترګه کې لاړ شي نو دا ولې ده چې دی نو دا سترګې چې دی نو هغه انتهایي په دغه ټایم کې ترخې شي نو سوپس یا نور چې کومه ډیټرجنټ شو صفایي والا څیزونه یا شیمپو شو د دې چې کومه ذایقه وي نو هغه څه ترخه
هغه تروه او دا ترخه ده. which substance make them bitter دې کې څه دي دننه؟ نو اصل کې په دې کې څه شی دی؟ په دې کې چې کومه سبسټانس دی هغه بیس دی. بیسز چې کومه په دې کې زموږ سره هایدروکسل ګروپ وي، په هغې کې هایدروجن ګروپ او کله چې دا اوبو ته وراشي نو دا هایدروکسل ګروپ ورکوي، او ایچ ګروپ ورکوي. دیز هایدروکساید آین بیک نو د دې د وجې نه وایي چې دا کومه څیز کې دا بیس وي نو د هغې د وجې نه دا څه تریخي، هغه تارو او دا تریخ. نیکسټ a compound that has a bitter taste چې د کومه ذایقه ترخه وي هغې ته بیس وایي. او کله چې دا په اوبو کې یا تاسو بل د دې یو پام دی a base that dissolve in water is called alkali. کومه بیس چې په اوبو کې حل شي نو حل کېږي نو هغې ته به الکلي وایي. like acid alkalis are very common substance which are found in home and industry. alkali چې کومه دي دا بیا وایي ډېر کمي. the word alkali is derived from Arabic word qalli. دا د قلی نه اخیستل شوی دی او د دې مطلب دی ashes ایره ته وایي. ځکه چې وایي په اول ځل دا الکلي را حاصلېده د څه نه د بوټو د سوځېدو نه، کله چې ایره به ساده شوه د هغې نه به حاصلول. alkalis are the compound that produce hydroxide ion. دا بیس یا د الکلي داسې څیزونه دي چې د په اوبو کې هایدروکساید آین ورکوي. لکه فار ایگزامپل سوډیم هایدروکساید، پوټاشیم هایدروکساید دا بیس دي. کله چې اوبو ته وراشي سوډیم او څه ته به کنورټ شي او ایچ ته، دلته پوټاشیم او او ایچ ته، نو دلته او ایچ آینس ورکوي که نه. دیز آر کالډ وټ بیسز. بیسز دوه قسمه دي، یو چې کومه فولي آیونایز کېږي نو هغې ته به سټرانګ اسید وایو، چې کومه زموږ سره لږ نو هغې ته به ویک وایو. لکه سوډیم هایدروکساید او پوټاشیم هایدروکساید دا زموږ سره څه دي؟ سټرانګ اسید بیس دي سوري. او NH4 OH د دې نه علاوه زموږ سره CuOH هول 2 او ALOH هول 3 دا زموږ سره څه دي؟ دا ویک بیس دي او دا باره چې کومه دي دا زموږ سره سټرانګ دي. دا یې مثالونه ورکړي: سوډیم هایدروکساید، پوټاشیم هایدروکساید، کیلشیم هایدروکساید. مړه چې کوم ټکي په آخر کې هایدروکساید ټکی راتلو اټ مین چې دا څه دي؟ داسې به پکې ډېر چې دی زموږ صحیح کیسز صحیح ایکسپشنل کیسز به پکې وي، خو دا زموږ سره یو فارموله یاد کړئ: امونیم هایدروکساید، میګنیشیم هایدروکساید. دیز آر آل وټ؟ دیز آر بیسز. اوس راځو چې سالټ څه ته وایي. نو ګورئ what are the main products formed when acid react with alkali. کله چې acid او base یو ځای شي د دې په ریزلټ کې وایي څه ساجېږي؟ نو یاد ساتئ کله چې base او acid یو ځای شي د دې په ریزلټ کې salt او water ساجېږي. okay the word salt is used to describe a group of compound formed from acid. دا څه شی دی؟ دا salt چې کومه لفظ دی the word salt is used دا استعمالیږي to describe او واضحه کوي یو group of compound مونږ ته چې هغه ساز شوي د څه نه؟ د acid نه. all simple acid contain one or more replaceable hydrogen. څومره چې acid دي په هغې کې یو خامخا څه replaceable hydrogen وي. لکه فار ایگزامپل د غوږ کې رئ زه تاسو ته یې مثال وایم H2SO4 یا د هغې نه مخکې HCl مونږ وي. اوس دا ریپلیسیبل دی، یعنې دی خپل ځای چینج کولی شي. نو که چېرته په دې باندې زموږ سره سوډیم اوس ولګېد نو د دې نه NaCl څا شو. نو څه وایي؟ هغه سیمپل ایسډ چې په هغې کې یو یا د یو نه سیوا ریپلیسیبل هایدروجن وي. لکه when such a hydrogen is replaced by a metal. کله چې دغه ریپلیسیبل هایدروجن په میټل بدل شي لکه سوډیم پرې راغی the resulting compound is called a salt. نو دغه ریزلټ کې به موږ ته څه سازېږي؟ سالټ به سازېږي. فار ایگزامپل when hydrogen from hydrochloric acid is replaced by sodium ما تاسو ته وکړو the resulting compound sodium chloride is a salt. sodium sulfate is produced from sulfuric acid. لکه ګورئ د sulfuric acid فارموله ده H2SO4 چې کله د دې په ځای څه راغی Na2SO4 نو بیا څه ساز کو؟ بیا زموږ سره ساز کو څه شی؟ سالټ یې ساز کو. نو دلته وایي چې the resulting compound sodium chloride is a salt. sodium sulfate is produced from sulfuric acid which acid from nitrate. which acid from nitrate. کومه acid چې دی نو هغه nitrate سازوي. نو لاندې پکې اوس راشي زه به تاسو ته بیا در وښیم. ښه بیا زموږ سره
د سالټس قسمونه دي. سالټس یو ته اسید سالټس وایي. Acid salt هغه salt دی a salt that contain replaceable hydrogen atom is called an acid salt. Like for example NaHCO3 NaHSO4 دا acid salt دی. په دې کې replaceable hydrogen دی. دغه شان دي د دې نه علاوه زموږ سره basic salt a salt that contain replaceable hydroxyl group is called basic salt. چې په کوم کې زموږ سره replaceable بدلیدونکي هایدراکسل ګروپ وي نو هغې ته موږ څه وایو بیسیک. لکه په دې کې او ایچ په دې کې مو او ایچ دی. بیا ډبل سالټ څه ته وایي a salt that contain two different ketoin or anion is called double salt. چې په کوم کې زموږ سره دوه آینز وو یعنی کیټاین او اناین پوزیټیو چارج والا بل نیگیټیو نو بیا به دې ته موږ څه وایو دې ته به ډبل سالټ وایو. لکه کیلشیم کاربونیټ په کیلشیم پوزیټیو چارج په کاربونیټ نیگیټیو چارج. نیکسټ وایو انډیکیټر. انډیکیټر څه دی؟ دا یو داسې څیز دی چې د دې کلر چینج کېږي کله چې دا مونږ ایډ کړو اسید ته یا بیس ته د هغې په ریزلټ کې به مونږ ته دا معلوم شي چې دا پلانکې څیز اسید دی او دا پلانکې څیز څه دی بیس دی. د دې لپاره چې کومه څیز وي هغې ته لیټمس پیپر وایي. لیټمس پیپر دا داسې یو څیز دی کله چې دا اسید ته ورکته کړي نو دا کنورټ کېږي د بلو نه ریډ ته او کله چې بیس ته ورکته کړي نو د ریډ نه بلو ته دا بدلیږي. اوکې properties of an acid alkali and salts. د acid د alkali او د salts پراپرټیانې نو کوی کې وایي ګورئ acid چې کومه دی دا به تار وایي دا به بدلی څه شي بلو لیټمس پیپر ریډ ته او بل یو به د ریډ نه بلو په دغه کې چې راغی بلو سوري چې کله بلو راغی نو بی دی که نه بیس وګورئ د بیس سره دا میچ خوري. نیکسټ acid or water soluble acid په اوبو کې حل کېږي. Acid in aqueous solution are known as electrolyte as they conduct electricity. لکه for example HCl لته اوبو ته ور واچوي نو H positive ورس پې چارج راغله نو اوس به دا کرنټ پاس کوي. citrus fruit contains citric acid چې کومه تاروه دغه یي فروټس دي لکه مالټه شوه څه شو کینو شو نو په دې کې زموږ سره یو اسید وي نوم یې citric acid دی. MCQs دپاره یادوئ citric acid په څه کې په تروو څیزونو کې. په مڼه کې زموږ سره میلیک اسید وي. په کور کې ټارټاریک اسید دا به یاد کړئ. ها دا ایکسپریمنټ یې کړی څنګه چې زموږ سره لیټمس پیپر یې ورکته کړی صحیح لیمن جوس یې اخیستی دي سرکه یې اخیستې ده مڼه یې اخیستې ده بلو او ریډ لیټمس پیپر یې اخیستی نو اسانه دا ده که چېرته دا اسید و نو دا به کنورټ شي ریډ نه بلو ته او که چېرته دا زموږ سره بیس و نو بیا به بدلیږي سوري که چېرته زموږ سره اسید و نو بیا به د بلو نه ریډ ته کنورټ کېږي او که چېرته بیس و نو بیا به د ریډ نه بلو ته کنورټ کېږي. د الکلي څه پراپرټیانې دي نو د دې صحیح دا تارخی هغه تاروه بل زموږ سره د دې چې کومه دا کله ته ټچ کوي نو دا به سلیپري او الکلي چې دی نو دا کنورټ کوي ریډ لیټمس پیپر بلو ته. الکلي چې دی په ایکوس سلیوشن کې دا هم الکترولایټ دی دا څه کوي بجلي پاس کولی شي. د دې لپاره هم دغه ایکسپریمنټ شوی دی خو سوډیم هایدروکساید یې په دې کې اخیستی دی بیس اخیستی دی. د سالټ پراپرټیانې څه دي د په کرسټلاین کې تاسو چینو شکل هم لیدلی داسې مطلب څلور ګوټي سټرکچر یې دې ته کرسټلاین سالډ وایي. په پاوډر پمپ کې مې دغه شان دي میلټینګ او بوایلینګ د دې های دی دا په اوبو کې حل کېږي. سوډیم کلورایډ شو پوټاشیم کلورایډ شو سوډیم کاربونیټ شو بعضې داسې دي چې هغه انسالوبل دي لکه کیلشیم کاربونیټ شو میګنیشیم کاربونیټ شو لیډ سلفیټ شو وغیره وغیره. اوکې نیکسټ کومه دي د دې اسید استعمال. نو دی ورکړی چې وی یوز اسید ان مینی ویز موږ په مختلفو طریقو سره تیزاب چې دی استعمالو. اسیټیک اسید از د مین کمپوننت اف وینیجر. اسیټیک اسید دا د سرکې بنیادي حصه ده which is used in salad dressing چې کومه په سلاد کې د ذایقې دپاره استعمالیږي. Okay, which is used in salad dressings, adding flavor to food and making pickles. Acetic acid دا د سرکې بنیادي حصه ده چې په سلاد کې د دې نه علاوه خوراک کې ذایقه ورکوي او اچار په سازولو کې دا استعمالیږي. Hydrochloric acid is naturally producing in our stomach and is the main component of gastric juice. It aids in digestion of food. Hydrochloric acid دا قدرتي طور پر زموږ په معده کې جوړیږي او دا معده چې دا د معدې چې کومه جوس دي ګیسټریک جوس چې ورته وایي د هغې اهم حصه ده
او دا د خوراک په هضمولو کې مدد ورکوي. ډایلوټ سلفیوریک اسید از یوز ان د لیډ بیټري ان یور اټوموبایل. د ګاډو په بیټریانو کې 30% چې کومه دی زموږ سره چې کومه پتله سلفیوریک اسید ورته وایي. ما تاسو ته ډایلوټ ویلی و چې کله په یو څیز کې د سلوټ مقدار کم وي نو هغې ته بیا ډایلوټ وایي. نو ډایلوټ سلفیوریک اسید په بیټریانو کې استعمالیږي. ان انډسټري سلفیوریک اسید از یوزډ ټو مینوفیکچر فرټیلایزر ارټیفیشل فایبر پینټس ډایز اینڈ ریفاینینګ پیټرولیم. په صنعتي انډسټریز کې سلفیوریک اسید چې دا د سرو کې دغه شانې مصنوعي ریشې ورته وایي، په هغې کې پینټ کې رنګ او دغه شانې پیټرولیم چې کومه دي د هغې د صاف کولو لپاره لکه داغ چې کومه دی د هغې لپاره استعمالیږي. Citric acid is used as flavoring agent and preserved in sauce and pickles. Citric acid چې دی دا په چکنیانو کې او دغه شانې په اچار کې د ذایقې محفوظ کولو لپاره استعمالیږي. فاسفوریک اسید is used in cola drink. فاسفوریک اسید چې دی دا کولا مشروبات چې کومه دي په هغې کې استعمالیږي. کاربانیک اسید is used in fizzy drink. کاربانیک اسید په فیزي ډرنک یعنی دا ګوټې والے مشروبات نه دغې ته وایي، په دغه کې استعمالیږي. نایټریک اسید از یوز ان میکینګ فرټیلایزر ان ایکسپلوسیو. نایټریک اسید دا په سرو کې او دغه شانې په دماکه خیزو څیزونو کې استعمالیږي. نیکسټ ورکړی دی چې اسپرین کنټین ان اسید کارډ اسیټایل سیلیسایلیک اسید ورته وایي. دا په دې کې دي. اسکاربیک اسید چې دی دا ویټامین سی چې کومه دی دې ته وایي، نو په هغې کې هم زموږ سره څه دي اسکاربیک اسید دی ویټامین سی کې. next په دې کې وایو uses of what alkalis. دې پسې دی uses of alkalis. the common use of alkalis are د الکلی استعمال دا دی. ګورئ sodium hydroxide is used in oven cleaners as a degreasing agent. It converts oil and grease into soluble soap that can be washed away easily. sodium hydroxide ओवन साफ करने के महलूल में चिकनाई हटाने वाले आमिल के तौर पर इस्तेमाल होता है. ओवन دا یو قسمه اوون د ټکي خو زیاتره د تنور دپاره استعمالي. نو په دغه تنور کې د صفایۍ دپاره که چېرته په دغې باندې سر ته د تیلو یا د غوړو یا د دې څیزونو د دې داغي، نو دا د تیل او دغه شانې چې کومه غوړه څیزونه دي هغه څه کوي حل کوي او صابون ته بدلوي او په اسانه سره بیا هغه اینځلی کېږي. Sodium hydroxide is used in making soap, paper, pulp, medicine and petroleum refining. Sodium hydroxide په صابون کې دغه شانې کاغذ او دغه شانې په ادویات او پټرول په صفا کولو کې استعمالیږي. So calcium hydroxide is used in manufacture of bleaching powder and to neutralize soil acidity. calcium hydroxide bleaching powder چې کومه د هغې دپاره په هغې کې استعمالیږي او د ځمکې د تیزابیت د ختمولو لپاره هم استعمالیږي. Ammonium hydroxide is used in cleaning fluids in home and making fertilizer. Ammonium hydroxide چې دی دا په کورونو کې د صفایۍ په طور استعمالیږي او دغه شانې د سرو په جوړولو کې هم استعمالیږي. Magnesium hydroxide is used as an antacid to neutralize excess acid in your stomach and cure indigestion. اکثر بلیدلي سړي د خولې له تروې او اوبه راځي، انټاسیډ یو شربت میلاویږي نو په هغې کې زموږ سره څه دی میګنیشیم هایدروکساید دی. نو دا د معدې د تیزابیت چې کومه دی دا څه کي دا نیوټرلایز کي، د دې اثر څه کي کم کي. Salts are use of salts. Salts are widely used in homes and industry. دا په کورونو کې استعمالیږي، په انډسټریز کې هم استعمالیږي. سوډیم کلوراید چې دا زموږ د ژوند حصه ده. It is involved in muscle contraction and condition of neural impulse. که زموږ وجود کې دا مسل کنټریکشن کوي د دې سوډیم او د دې کلورین د دې آینز د وجې نه کېږي، نو دا خو موږ ته د مالګې نه حاصلېږي. It is also converted into hydrochloric acid in our stomach. سوډیم کلوراید چې کله موږ استعمال کړو نو د دې نه دا چې کومه کلوراید دی دا د هایدروجن سره په معده کې یو ځای کېږي د معدې په سیل کې او HCl سازي. In industry, sodium chloride is used in the manufacture of important chemicals such as sodium hydroxide, baking soda, washing soda, and soda ash. د دې څیزونو لپاره مالګې ضرورت دی. Calcium carbonate, marble shoe, limestone, marble او چونه is used for making decorative stones, lime and cement. دغه شانې پوټاشیم نایټریټ چې دا یوز as a fertilizer سره په طور استعمالیږي and in making gun powder او ګن پاوډر په طور هم استعمالیږي.
دا چې کومه دغه نه دی ګن پاوډر د ویشتو چې کومه سامانونه په دې کې استعمالیږي. امونیم نایتریټ او امونیم سلفیټ چې دا زموږ سره د سرو په تور استعمالیږي. نیوټرلایزیشن ریاکشن څه ته وایي؟ salt can be made by reacting in acid with alkali. چې کله زموږ سره بیس او اسید چې دا څه وکړي دا زموږ سره ریاکشن وکړي نو دې ته کومه ریاکشن وایي؟ نیوټرلایزیشن ریاکشن ورته وایي. In this reaction the product are salt and water. په دې کې یو product salts او بل water وي. For example HCl او بل سوډیم هایدروکساید یو ځای شو نو دا NaCl سازي او بل H2O سازي. انډیکیټر خو مونږ وي چې هغه مونږ ته څه کوي شو کوي چې آیا دا سولوشن اسید دی که دا بیس دی. نو دغه دپاره مونږ یو ویلو لیټمس پیپر نو دې دپاره بیا نور هم دي میتایل اورنج دی پینپتلین دی. میتایل اورنج دا ریډ نه بدلیږي یلو ته او د یلو نه ریډ ته په څه کې په اسید کې او د بیس کې د ریډ نه یلو ته. دغه شان دي زموږ سره پینپتلین د په اسید کې کلرلیسي او په بیس کې پینک کلري. که دا تاسو یاد کړئ نو ډېره به ښه یلو پینک او بلو. دا یو طریقه ورکړه ټایټریشن طریقه ده د څه دپاره د دې انډیکیټر معلومولو لپاره اسیډیټي او بل بیسیسیټي. تاسو په یوټیوب سرچ کوئ نو دې نه به تاسو دا طریقه یاد کړئ. داسې په سرچ کې ورکړئ titration دلته acid base titration. Next way importance of neutralization reaction. د دې neutralization reaction فائدې څه دي؟ Our stomach produce hydrochloric acid. زموږ معده پیدا کوي HCl which help in digestion. چې دا مدد ورکوي په څه کې؟ په digestion کې. Sometimes stomach produce excess of HCl. بعضې ټایم کې دا ډېر HCl پیدا کړي یا hydrochloric acid. And this cause burning in stomach called indigestion. د دې د وجې نه معده سوځي. خلک وایي زړه مې سوځي. زړه نه سوځي بلکې معده سوځي. بیا وایي antacid contain alkali such as magnesium hydroxide also known as a milk of magnesia. نو په دې antacid کې دننه څه دي؟ magnesium hydroxide دی او د هغې بل نوم دی milk of magnesia. During indigestion taking milk of magnesia give relief. نو دا به تاسو له ارام درکړي ځکه چې په دې کې دننه کومه ریاکشن وشي؟ neutralization reaction وشي. Since it neutralize the effect of excess acid. نو چې کومه زیاتي تیزاب دي نو د هغې نه تاسو بچ کړي. How waves of sting. دا مچۍ چې دا وچیچي نو دې علاج څه دی؟ when a waves of sting you کله چې یوه مچۍ وایي تاسو وچیچي نو it inject an alkali in your skin. نو دا چې دی بیس زموږ د باډۍ ته انډر کوي. this causing burning. هغه ځای کې بیا سوځي پین او درد کوي او سویلینګ وکړي. د دې لپاره داسې علاج دی چې you can neutralize its effect by rubbing an acid like vinegar on it. په دې باندې سرکه واچوئ سرکه پسې راکاږئ نو دا به ټیک شي. ants or bee sting. when ant or bee sting you کله چې یو مچۍ یا زموږ سره هنی بی چې ورته یا میږې تاسو وچیچئ نو it inject تاسو وچیچئ it inject an acid. دا یو acid enter کی under your skin تاسو skin لاندې. you can neutralize it by rubbing baking soda. نو ګورئ acid اثر به په بیس ختمي او د بیس اثر به په acid ختمي. industries کې استعمالیږي. The power station in industry emit acidic gases such as sulfuric dioxide and nitrogen dioxide SO2 او دا شانتي NO2 دا ګیسونه دا خارجوي. These gases are harmful for our body. دا زموږ د باډۍ لپاره ډېر نقصان ده دي. if inhale که چېرته دا مونږ راکاږو. These gases are treated with an alkali. د دې علاج سره alkali calcium oxide to neutralize and reduce their harmful effects. tooth decay غاښونه چې کومه هغه خرابېږي. bacteria decay food particle in our teeth and produce acid. د بکټیریا دلته څه کوي؟ ډیکمپوزیشن عمل کوي. خوراک چې کومه پارټیکل یا ماتوي د هغې په ریزلټ کې اسید وځي. this acid cause tooth decay. د هغې د وجې نه دا غاښونه خرابېږي. toothpaste contain an alkali so brushing toothpaste neutralize acid prevent tooth decay. اوس په دې ټوثپیسټ کې بیس دي او هغه بیس چې چل کوي هغه دا غاښونه د خرابېدو نه بچ کوي. اوس پی ایچ سکیل څه ته وایي؟ په یو میډیم کې د هایدروجن چې کوم څومره مقدار دی او د دې نه علاوه د هایدراکسل آین څومره مقدار دی دا دې ته موږ پی ایچ وایو او دا چې په کومه پیمانه موږ ګورو هغې ته پی ایچ سکیل وایي. نو ګورئ
all the aqueous solution are either acidic, alkaline or neutral. دا درې کنډیشن کېدای شي. A number scale that run from 0 to 14 یو سکیل دی په هغې باندې هندسي دی 1 نه واله د څو پورې د 14 پورې as used to measure how acidic or alkaline a solution is. دا سکیل موږ ته دا ښایي چې یو سولوشن آیا acidic دی آیا بیسک دی آیا دا نیوټرل دی. This scale is known as PS scale. دغه سکیل ته موږ څه وایو PS scale ورته وایو. په دې باندې زموږ سره د 14 پورې هندسي دي نو یاد ساتئ د 7 نه لاندې چې کومه دي دا acidic environment دی 7 چې کومه دی زموږ سره دا نیوټرل دی او د دې نه برته چې کومه دی زموږ سره دا بیسک دی یا الکلاین دی. اوس دې طرف ته چې کله موږ راځو نو اسیډیټي کمیږي او بیسیسټي سیوا کیږي. چې کله دې طرف ته ځو نو اسیډیټي سیوا کیږي او بیسیسټي کمیږي او چې په دې سنټر یو نو دا زموږ سره نیوټرلایز نو دا اوس وګورئ دلته ورکړي. Solution of acid have pH less than 7. The solution of alkalis have pH greater than 7. The neutral substance such as water have pH of 7. pH paper are universal indicator contain mixture of different indicator. H change color according to pH of solution. دا وګورئ دا انډیکیټر چې دی د دې کلر چې چینج کیږي بلو ته کنورټ کیږي ریډ ته کنورټ کیږي بیا چې دلته دې ځای ته راورسېږي دې ځای ته راورسېږي نو رنګونه بدلوي. Next وایي چې H change color according to pH of solution دا خو شو. Show the color of pH paper at different pH level. Beside universal indicator, litmus, phenolphthalein are also most commonly used indicator. These indicator change color over a certain pH range. For example, litmus range pH 4.5 to 8.32 and changes color from red to blue. اقا خبره کړله. دای مختلف سیزونه ورکړي او د هغې پی ایچ یې ورکړی دی. راځو ایم سی کیوز طرف ته. which of the following pH value denote acid 7 neutral دی 8 base دی 11 base دی نو 3 شو. which acid is present in vinegar acetic acid CH3COOH. A solution is strongly acid if its pH is 1. When dissolved in water acid give hydrogen ion. Which of the following is not an alkali? دې الکلی کومه نه ده دا خو دا خو دا دام ده دا نه ده هغه او ایچ فارموله هم پې اپلای کړه. which of the following is salt NaCl. which acid is used in battery H2SO4. 8 number when an ant or a bee sting you it inject نو چې ant او bee دا انټر شي نو دا زموږ سره څه کوي دا اسید داخله او چې کله ویسب نو هغه بیا بیس اسید. which of the following is not a mineral acid? hydrochloric acid sulfuric acid دا یو زموږ سره acetic acid. acid reacts with a carbonate to liberate. acid چې کله د کاربونیټ سره ریاکشن وکړي په اسید چې کله د کاربونیټ سره څه وکړي ریاکشن وکړي نو دې کې څه خارجېږي لکه زه وایم فار اګزامپل HCl دی صحیح شو سوري HCl دی دې ریاکشن وکړو د چا سره د کیلشیم کاربونیټ سره کیلشیم کاربونیټ سره نو دا به موږ له پراډکټ سره راکړي دا به پراډکټ راشي کیلشیم CaCO2 سوري د دې پراډکټ به راشي زموږ سره HCl څه به شي پلس کیلشیم کاربونیټ د دې په ریزلټ کې موږ ته راځي CO2 پلس H2O او CaCO2 ښه نو اوس دلته غوږ کې دلته پکې څه ریلیز شو کاربن ډای اکساید نو آپشن پکې وګورئ کاربن ډای اکساید پکې شته بالکل. نیکسټ به انشاءالله دې نه پس وایو فورس اینډ پریشر یونټ نمبر 8 څلور یونټ پاتې دي کوشش کوو چې څومره زر وشي. تھینکس فار واچینګ والسلام.